اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو د نن ورځې د درس موضوع ده د مخروط مساحت او حجم مخروط له هغه جسم څخه عبارت دی چې د یوه ټکي څخه د دایره پر محیط باندې د زیات شمیر د خطونو په رسم کولو سره رامنځته شي که موږ دغه یو ټکی په پام کې ونیسو او دغه یوه دایره په پام کې ونیسو نو د دې ټکي څخه پر دې دایره باندې که موږ زیات شمیر دغسې خطونه کیږدو یا یې رسم کړو د دې څخه چې کوم جسم رامنځته کیږي دې ته به موږ څه وایو مخروط دې ته به موږ څه وایو مخروط دې ته به موږ مخروط وایو دغه یوه بله ساده بڼه د مخروط په یاد ولرئ د مخروط لپاره داسې تعریف هم کولی شو که چیرې د هرم د قاعدو زولې بې نهایته کوچنی شي په داسې حالت کې لاسته راغلی شکل مخروط بللی شو موږ که وګورو مثال دغه فرض کړئ چې یو مثلث دی دغه کوم هرم چې رامنځته شو دې ته موږ څه ویلی شو مثلث القاعده هرم اوس دلته که چیرې دغه زولې ډېرې کوچنۍ شي دغه زولې ډېرې کوچنۍ شي آخر یا نتیجه کې دغه قاعده په څه شي بدلېږي دغه په یوه دایره بدلېږي کله چې دا په یوه دایره بدله شي دا قاعده نو خود به خود پورته شکل په څه شي بدلېږي په مخروط باندې بدلېږي نو دغه تاریخ هم تاسې د ځان سره یاد لرئ مخروط دوه مهم ډولونه لري یو عمود مخروط بل مایل مخکې له دې چې تاسو ته دغه ډولونه تشریح کړم تاسې په یاد ولرئ هغه خط چې د دایرې محیط د مخروط د راس سره نښلوي دې ته مولد خط ویلی کېږي مولد خط ویل کېږي زیاتره په ال سره ښودل کېږي هغه که کوچنی وي یا لوی او بل محور محور له هغه خط څخه عبارت دی چې هغه د را څخه پر قاعده باندې رسم شي دغه محور کچیر پر قاعده باندې عمود و دغه محور کچیر پر قاعده باندې عمود و نو په هغه وخت کې موږ ویلی شو چې مخروط عمود دی کچیر دغه محور پر قاعده باندې عمود نه و په داسې حالت کې بیا موږ مخروط ته څه ویلی شو مایل مخروط ویلی شو په هغه حالت کې بیا موږ څه ورته ویلی شو مایل مخروط موږ ورته ویلی شو اوس په دې ځای کې که موږ محور رسم کړو واضح خبره ده چې دا پر قاعده باندې عمود نه دی نو ویلی شو چې مخروط هم عمود نه دی یعنې مایل دی بله دا چې په مخروط کې ارتفاع تاسو پوهیږئ ارتفاع په هر شکل کې هغه خط ویل کېږي چې دغه شکل لوړوالی راوښیي دلته په قایم یا عمود مخروط کې په خپله دغه محور د ارتفاع حیثیت هم لري او په دې ځای کې هر هغه خط چې د مایل مخروط لوړوالی راوښیي هغه په خپله د ارتفاع منلی شو ښه هیله ده چې د مخروط
دغو خاصو مهمو تعریفونو سره بلد شي وي. د مخروط مولد خط، د مخروط محور، د مخروط ارتفاع، د مخروط ډولونه مو پیژندلي دي. اوس تاسو ته د مخروط د مساحت او حجم په فرمولو باندې معلومات درکوم. بیا هم یو مخروط په پام کې نیسو. ترڅو زموږ فکر جوړ وي چې موږ په څه باندې خبرې کوو. دې خط ته موږ مولد خط وایو، ویل سره یې ښایو. تاسو ته مو وویل چې په قایم مخروط کې محور ته ارتفاع هم وایو. دغه زموږ که ارتفاع وي، ارتفاع زیاتره په ایس را ښایو. دا چې قاعده د مخروط دایروي ده، نو دغه د دایرې شعاع پام کې نیسو. په یاد ولرئ د مخروط د جانبي سطحو یعنی د مخروط د جانبي سطحې یوه سطحه ده. د دې مساحت چې کله موږ پیدا کوو، د دې لپاره تاسو په یاد ولرئ چې د قاعدې محیط ضرب مولد خط تقسیم پر دوه. د دې فرمول په مرسته موږ کولی شو د مخروط د جانبي سطحې مساحت پیدا کړو. که موږ د قاعدې محیط په پی سره وښیو، نو داسې لیکلی شو چې پی ضرب ال تقسیم پر دوه. د دایرې محیط په دوه پای آر سره معلومیږي. داسې ولیکو چې دوه پای آر ضرب ال تقسیم پر دوه. دوه به د دوو سره اختصار شي. فرمول ساده شکل به پای آر ضرب ال. نو د جانبي سطحې فرمول شو پای آر ضرب ال. په دې فرمول سره موږ کولی شو د مخروط د جانبي سطحې مساحت وټاکو. دلته لیدل کیږي چې د مخروط قاعده دایره ده یا دایروي ده، نو د قاعدې مساحت به مساوي وي پای آر مربع سره. کلي مساحت به مساوي شي اس جمع بی. اس پر ځای لیکو پای آر ضرب ال یا پای آر ال. جمع بی پر ځای لیکو پای آر مربع. که دا لږ ساده کړو څه شی به شي؟ پای آر به مشترک کړو، نو داسې به ولیکو چې کوشیرو ال جمع آر. په دې فرمول سره موږ کولی شو د مخروط کلي مساحت وټاکو. خبره اوس راځي حجم ته. که دا شکل په پام کې ونیسو، دلته مخروط د استوانې دریمه برخه تشکیل کړې ده. نو د حجم په لحاظ موږ وایو چې د مخروط حجم د استوانې دریمه برخه دی، یا دغسې ویلی شو چې د استوانې حجم د مخروط درې چنده دی. دا چې د استوانې حجم ټاکنه لپاره موږ له دې فرمول کار اخیستو پای آر مربع اچ څخه، نو د مخروط د حجم ټاکنه لپاره په هغه وخت کې چې د استوانې او د مخروط قاعدې یو شان وي، په داسې حالت کې به موږ یو پر درې ضریب په پام کې ورته نیسو. ځکه چې دغسې مخروط او استوانه چې یو شان قاعدې ولري، په دې کې د مخروط حجم د استوانې دریمه برخه ګڼل کیږي یا دریمه برخه کیږي. نو په دې وجه موږ دلته ضریب یو پر درې پام کې ورته نیسو. پر دې اساس موږ دلته لیکو چې یو پر درې پای آر مربع ضرب اچ. نو دا فرمولونه ګران زده کوونکو تاسې په یاد کې وساتئ.
Haka muk davasi voyuche di u mahrut. Mualit hat. Misal, la centimetra u dualeleri. Ertifai u o centimetra da. Shuai din 10 centimetra da. Pădas halat ki mugwaru de mahrut de janibi sashe musahat. De kaide musahat kulli musahat au hujum paida ha mug uvial che de janibi sathe musahat de para formul da se de ce este musavi pi r l pi par zai lipo drei asharia swarlas R par zailiku in the centimetra. L par zailiku la centimetra. Musei bashi in the zarbe las. Panzus. Panzus zarbe draisava tsvarlas. Ha pindu ki bai zarku sepa bavrusava klu asharia pankwa tanistu. Shal dva. Uo pinzalas. Eu se par dalta o, dalte pam kiniso, dva hane asharia da dalta. A dat șo eu să lua panzus, zaka da se până cum amana nelerii. Nu hasel șo eu să lua panzus. Eu să lua panzus, centimetr zărbi centimetr, centimetr maraba. Ha. Ca de caidemu să hat pe dacau, pai maraba. Pai per delicu drei așaria țuarlas. Ar maraba, iani, inză centimetr col maraba. Măsăibă și drei așaria țuarlas păhpală licu, inză maraba, inză și centimetr maraba pahpala. Pinzeish pa dreisa va svarla su ki zarb kao. Shal wa pinzalas. Ata dva shpag. Sefer pinzalas ata wa. Dva khane asharia. Ata vya asharia panzus. Da, da, se ham vele și ce atavi așa ria pinda. Zavab șuțu. Ata avia așa ria pinda centimetr maraba. Dica idem să hați. Că mă culim să hați pe dacă o pălandă, o daci delta janibi, să hați mă să hați, sau dica idem să hați doară malum din o formul de culim să hați artea niște, e vaze S sau B baiet sara jamashi. S par zailiku yau salu wa panzus centimetr maraba. Jama B par zailiku ata avia asharia pinza centimetr maraba. Ha, nu da sara jama ku yau salu wa panzus jama ata avia asharia pinza. Pinza asharia, delta asharia o sefer dikareshu, sefer pinza pinza asharia kupala, at uata pinza las yau. Shpago uo diar las yau. Dva. Dva sova pinza desh asharia pinza. Dva sova pinza desh asharia pinza. Wahid sa shede, santimetr maraba. Ha, ca mă bucurăm pe aici cu vima să vii, iau par drei. Pai ar maraba zarbe H. Iau par drei. Pai ar maraba zarbe H pe aici cu vie par drei viș. Pai par zaili cu drei așaria, suatas. Ar maraba par zaili cu 50 centimetr cul maraba. Aici par zaili cu uo centimetra. Uo
سانتیمتر. خب وزر به پینزا پینزا درش. خب و بخانی سران دبای توان یو وار خلاشی یو پر درائی کوشی رو درائی شاریت سوارلس پینزا مرابا پینزا ویش سانتیمتر مرابا زربه و سانتیمتر. خب دیزایی که لیکوز دغسی پینزویش ضربه و پینزویش ضربه و پینزا درش دره اصیل و پدواکی سوارلس سوارلس دره ولس ولس کیگی ولس پو دره سوار سوارلسو که ضربه و بید وخانی اشاره پام کنیسو. خب شل دو اصیل اتاویش دو درش درای اصیل چلور درای و پینزا و او یو پینزلس یو اصیل یویش یو دوویشت یو دو اصیل درای دو پینزا یو مکوی سفر پینزا چوارلس پینزا نونس یو اصیل چلور پینزا دو خانی هشاریا پینزا سوا نصاری هشاریا پینزا. سانتیمتر مربع ضرب سانتیمتر سانتیمتر مقاب تقسیم پر چو پر درائی. خدا چه هر عدد کی تاسی زدکون کو دا حد سا تاسی وکرین درست همدل تباس وی بیا چه دیو بل درست رستاس حضور که حضره گما گلا خمان.